اغه سپینسری را واخلا اغه مریضان را واخلا زمر سپینسری را واخلا څومره نه جوړ دي څومره ګولۍ خوري څومره دوايانې خوري څومره مطلب اغه میډیکل چې دي اغه دی کوي یا استعمالي صحیح سلو لیکن بیا بل طرف ته چې دا مازی روزه رااله دا مازی پیشلمه ختم سو ټول ورځ دا هر څونه جوړوي الحمدلله ډېر زبردست روزه ده ځوانان والله که دومره په شوق وایي لکه دغه مریضان چې وایي دا سپین ږیري و دا زموږ تی سپین سرې مندې چې وایي وایي الحمدلله د روزې مخکې ډېره په عذاب ولمه نه مې خوب و نه مې خوراک و نه مې څښاک و هسې به در په دره وم چې روزه راغلې ده ډېره الحمدلله ښه یمه خوب هم کولی سم خوراک هم کولی سم ناجوړي مې هم الله ورکه کړې ده دا د الله رسول فرمایي وصومو تصحو ای تاسو روزې نسئ تاسو به صحتمند یاست ولې په روزه کې تاسو اندازه ولګوئ چې څومره حلقه پیشلمه سړی وکي څومره نارمل پیشلمه وکي څومره د کور شي سړی وخوري وچه ډوډۍ وڅي ترکاری مرکاری دا وخوري ورځ به ډېره په آرام او په سکون تیرسي ولې هلته معده چې د هغه خالي والله دا لوږه دومره زور نه غواړي لکه ډېره ډوډۍ چې سړی وخوري څونه زور غواړي کله کله موږ ته وږي بیا د یو چا دعوت لره واده لره ولاړ سو بیا دومره ډوډۍ وخورو چې له ځانه مې کرکه کېږي له ځانه مې بد کېږي ایسا مې بندېږي قدمونه نسو اخیستلی کښېنستلی نسو پرېوتلی نسو خوا مې ډکه ډکه کېږي ګوره خبره دا ده چې معده خالي دا به صحتمند یي کم سړی چې لږ څه خوراک کوي هغه به ټول عمر جوړ او روغ وي او کم سړی چې د خوراک سره مطلب احتیاط کوي د هغه به عمر هم ډېر وي جاوید چودھری کالم لیکلی دی یو ملک یاد کړي چې هلته دا سپین ږیري تر نوي کاله پنځه نوي اته نوي سل کاله ته ورسېږي بیا مري دا شپېته و اویا کاله د دوی مرګونه نشته وجه څه ده وجه بنیادی وجه ده د دوی خوراک چې دی هغه ډېر نیچرل دی د دوی خوراک ډېر د کورنۍ خوراک دی او ډېر هلکه خوراک دی او ډېر زورور واک ورسره کوي ګوره زموږ نسان غټ سي خېټې مې غټې سي بیا حکیم لره راسو ډاکټر لره راسو ته یو داسې دوا راکړه چې زما وزن کم سي ښه تا چې وزن بڑاوئ تا چې وزن بالا کوئ تا په ګولۍ بالا کوي آیا که دې په خوراک بالا کوي نو وزن دې په ډوډۍ بالا کوي او بیا چې کمی په ګولۍ کمی ولې نو دا کله کېدلی سي ګوره ما پرون تاسو ته یو خبره وکړه چې قیلوله چې ده د غرمې د خوا قیلوله ساتکۍ پرېوتل دا سنت کار دی د الله رسول فرمایي شیطان نه پرېوځي شیطان قیلوله نه کوي بیا ما ته پرون خبره پر دې تېره سوې ده خیر وایي دا ډېره مشهوره مقوله ده وایي که چیرې یو سړی غرمه ډوډۍ وخوري غرمه ډوډۍ وخوري یو ساتکۍ پرېوځه که څم ته پر اځغۍ باندې پرېوځي یو ساتکۍ سر لګوه او مخستان چې کله تا ډوډۍ وخوړله خامخا چل قدمی کوا که څه هم پر سکروټو باندې روان یې غرمه چې قیلوله کوې خامخا و لازمي یې کوه که څه هم پر اځغۍ باندې پروت یې او چې ماښام دې ډوډۍ وخوړه قطعاً مه پرېوځه چې چل قدمی دې نه یې کړې که څه هم ته پر سکروټو باندې روان یې وصومو تصحو ای د الله رسول فرمایي تاسو روزې نسئ تاسو به صحتمند یاست د پېښلمي څخه ما بعد ما او تا ولې جوړ یو تر روزه ماته د روزه مات د پېښلمي پر بیا ما او تا په عذاب یو ولې موږ رقم رقم خوراکونه وکړو چټني دي څه وایي دغه رقم مطلب یو ترخه شیان دي څه وایي پکوړې سموسې دي څه وایي دغه رقم نور ترخه هغه د بازار د هوټل چان چې مې سړی وخوري څومره عجبه خبره ده عزیزانو د الله رسول فرمایي روزه نسه په روزه کې الله دا برکت یې ښدي چې الله پاک به ستا څه کوي و تا ته صحت درکوي د الله رسول فرمایي کوم ځوان چې د واده ترتیب نه برابرېږي او د دوی دا فکر دی چې داسې نه چې زه په یو غلطي او په یو ګناه کې مبتلا سم د الله رسول فرمایي روزې نسه چې روزې نسې الله پاک به تا د هغه ګناه څخه راوساتي دا ستا نفس چې دی هغه به تباه سي ستا نفس به شوه سي دا ستا نفس چې دی هغه به کنټرول سي څلوېښت رقمه خوراکونه کوو او بیا نیمای ژوند په خوبو را باندې تیر سو او بغیر د واده نو بیا به څنګه د څه ګناه نه کیږي لازمې حتمی خامخا به جنې کیږي وصومو تصحو ای تاسو روزې نسئ تاسو به صحتمند یاست الله پاک دې موږ ته روزې را نصیب کړي الله پاک دې روزې را نصیب کړي او عجبه خبره دا ده الله فرمایي دا
هر عمل چې سړی وکي هر عمل کلمنز دی که زکات دی که حج دی که تلاوت دی که بل د دې ثوابونه به الله د فرشتو په ذریعه او موتا تر کوي او د روزي بدله الله پرمای زخپل درکو وانا اجزي اے د روزي بدله الله پرمای زخپل درکوم او عجب خبره دادا وای په دنیا کې چې سړی هر څو عبادت وکي په آخرت کې چې کله حساب کیږي زما استاد منځونه به یو څوک راسويش زکاتونه به بل څوک راسويش تلاوت به بل څوک راسويش ذکر به بل څوک راسويش حج به بل څوک راسويش ما تاسو یې کړی دي ګناه مې کړی دي غلا مې کړی دي شکنجه مې کړی دي بوتان مې ویلی دي غیبت مې کړی دي ټول نیکی به هغه راسويش او علما فرمایي یو روزه د چاغه به پاتې شي هغه بل څوک وړلی نشي چې هر څو انسان ګناګار شي د ده به ټولې نیکۍ بل نیسي لیکن هغه روزه چې د هغه وړلی نیسي په هغه روزه به الله بیا دی وبخشي الله بیا جنت لره بوسي وصومو تصحو ای تاسو روزې نسئ تاسو به صحتمن یاست.